Dishbe Dastan. وکمنه ولا زاله تختن په سپیشل نامه د سپوږمۍ رادیو قدر من اوریدونکو سلامونه ستړي مشي او لرنګینه یوړه کشپه مو په خیر دا د یو عربي اموز سلمي ورور د زرو په زړه پورې ناول لورسته برخې سره هر کلی کوم هيله ده د داستان لتی رو برخو مو خوند خسته وي او د ورسته برخې تر پای محمد تیا وکړي په همدې هيله راځو او د داستان دا برخه را پیلوو د تیګ دواړو غاړو ته سپین زګون روان ول. زرو ته مې وکتل، رډې سترګې یې راته نیولې وې. دوهمې تیګې ته مې ورټوپ کړل، پښه مې وښویېده او لاس مې د تیګې راوتلې ژۍ ته ور وغځاوه. بېرته تیګې ته ور پورته شوم. درېیمې تیګې فاصله درلوده، نه کېده. زرو مې د لاس په اشاره پوه کړه چې بېرته درګرځم. ناڅاپه مې ښۍ وږه وسوځېده، ډس شو. سترګو مې کار پرېښود او پر ځګنو اوبه ورغلم. بدن مې سوړ شو، سترګې مې پرانیستې. اوبه وې، واړه ډومبکان پورته ختل او غوږونه مې ډک ول. لاس مې وغځاوه، اوبو ښکته وړم. یو ځای مې پښه پر ځمکه ولګېده، زور مې وکړ او بېرته سرته راوختم. بېرته ډوب شوم، پر سترګو مې سرې اوبه راغلې. دواړه پښې مې پر ځمکه ولګېدې، سر مې له اوبو پورته کړ. زرو پرته وه، ژړ پاچ پر سر سړي د ټوپک پر کونده وهله. بېرته ډوب شوم، تر یو وخته مې لاس او پښې وهلې او بیا مې هر څه تر سترګو تیاره شول. یو وخت مې اوږې درد وکړ، پر سترګو مې زور راوست، نه خلاصېدې. ټوخي واخېسته، کارغه کاغ کړل او والوت. ټټر مې سپک شو، سترګې مې پرانیستې. کارغه نږدې راته ناست و او مخوکه یې وینو سره وه. مخامخ مې وکتل، تر تیرو لوخو ورهاخوا د سیند سپینې څپې پر تورو تیږو لګېدې. سر مې پورته کړ، په اوږه کې مې څړیکه شوه. لاس مې ور وړ، ګوتې مې سترګو ته ونیولې. ټول لاس مې په وینو سر و. په زحمت کېناستم، پښې مې په اوبو کې وې. اړخته مې وکتل، د سیند پر غاړه یوې ړنګې ونې ته پروت وم. د کالو بل لستونه مې را پرې کړ او خپله اوږه مې پرې وتړله. غرمه مهال و چې زنګېدلی خپلې جونګړې ته راورسېدم. هر څه په خپل ځای پراته وو. سترګې مې پټې کړې، زرو چیغې وهلې. ژړ پاچ پر سر سړی د ټوپک پر کنداغ وهله. ټوپک مې راواخیست، سر راباندې وګرځېد. پر دروازه ورغلم، درب مې واورېد او نور پر ځان ونه پوهېدم. یو وخت مې سترګې رڼې کړې، تیاره وه. خلاصه دروازه باد وهله، ور مې پوری کړ او د یخ په پوستکي کې مې ځان ورغړ. سهار مې د تېرې ورځې پاتې شوې سړې وریژې له اوښکو سره وخوړې. وروسته مې تبه شوه، اوږې مې درد کاوه. څلرویشت ساعته مې زګیروي ختل، د زرو څېره مې له سترګو نه لرې کېده. درې ورځې ووتې، د ولاړېدو سیکنه ورا پاتې، خو زړه مې لا ژوندی و. د زرو مرګ مې په ذهن کې هم نه راتېرېده. یو سهار د باندې ووتم، په شنه اسمان کې سیوری را باندې راغی. پورته مې وکتل، زړه مې د پښو تلو ته ورسېد. تر لمر لاندې ډله ټپسان را ګرځېدل. منډه مې واخیسته، اوږې مې درد وکړ. ور ومې کتل، سره ورغلی ټپ بېرته خلاص شوی و او وینه ترې روانه وه. پورته وختم، له یوې ګڼې ونې څو کارغان او ټپسان والوتل. خدایه،
زرو په وخاخ پوری را زړیدل. پر سر او اوږو یې کارغان ناست ول. سړی غلی شو، کېناست، توتی ته یې وکتل او غری واخیست. ویې ویل، زرو یې په خپل ټیکري زندۍ کړې وه، سترګې یې نه وې. زرو، سړی د توتی پټو سترګو ته ور پکړل، په خوند یې وویل، راځه نن به په پوسکیو پسې وګرځو. د باندې ووت. آسمان برګ و، په ونو کې رنګارنګ مرغۍ چوڼېدې. غره ته وخوت، په تک کې یې د ونو بیخونو ته کتل. یو ځای کېناست، یوه توره وړه پوسکۍ یې په خپلو ګوتو کې وسولوله. ګوتې یې پوزې ته ور وړې او ویې ویل، سول بوی ترې ځي، پوهېږې؟ زرو په پوڅکیو ښه پوهېده، ویلي چې ځینې پوڅکۍ زهري وي. ولاړ شو، مخکې لاړ، یوې ونې ته کېناست او په خوند یې وویل، دې ته وایي پوڅکۍ. غوټه تکې سپینې پوڅکۍ یې راوشکولې، وچ لرګي یې راټول کړل او سیند ته ښکته شو، کېناست. پر لښته پیلې پوڅکۍ یې ورته ونیولې. شېبه وروسته یې په ډکه خوله وویل، زرو به په غوړیو کې عجبې پوڅکۍ پخولې، بس لاس یې خدای خوند درلود، له مړښته به وتلی وم. غلی شو، زیاته یې کړه، دا هم ښې دي، خوند نه لري خو ګېډه مړوي. په شګو کې وخت وغځېد، سوړه سویله یې وایست او ویې ویل، توتی ته ووایه زرو به راته ګوري. غلی شو، یو دم یې وخندل، یا به یې نه یم په یاد. بیرته یې تندی تریو شو، نه پر هغې ګران وم، زما لپاره یې هر څه پرېښودل. ټوخي واخیست، سایه بنده شوه، پر اړخ را واوښت او له خولې یې وینو داره وکړه. یوه شېبه غلی و او بیا یې سوړه سویلی وایست. ویې ویل، ونې ته ور وختم، د زرو غاړې ته ور لوېدلې غوټه نه خلاصېده. پښه مې وښویېده، د زرو پر جسد ورغلم، لاس مې خاک ته واچاوه، کړش شو او دواړه لاندې را ولوېدو. سترګې مې رڼې کړې، په غاړه کې مې د زرو سوړ لاس پروت و. کېناستم، د زرو سر مې په خپل ټټر پورې ونیو، چغه مې کړه، له خولې مې سرې وینې باد شوې. سړی غلی شو، پر خپله خوله یې لستوڼی تیر کړ او ویې ویل، یوه تیره ډبره مې راواخیسته، ډېرې خاورې مې په نوکانو وکیندلې، یو دوه درې ساعته نه پوهېدم، یو وخت مې قبر جوړ کړ، سخته وه. زرو به مې څنګه تورو خاورو ته ورکوله؟ سل زړونه مې سره وتړل، د زرو پر نازک بدن مې خاورې واړولې. چونګړې ته ننوتم، نوکانو ته مې وکتل، خاورې او سرې وینې سره ګډې وې. ولې ژوندی وم؟ هېڅ. ټوپک مې خپل زړه ته ونیو، خو لنډ پښېمانه شوم. دلیل مې ومو، زه به مړ وم او د زرو قاتل به ژوندی ګرځېده. نه، زړه مې کله منله. وخت ووت، غزنی ته تګ روغ صورت وخت، خو زما د اوږې ټپله نه وښه شوی. ورځې تیرې شوې، د باندې نه وتم. لویه توره به مې دا وه چې د خوړو لپاره به مې څه وموندل. درې شوارو زباب را واورېده، تر ګز لوړه وه. د شپې به د ونو د خاکونو کړه ساخته او د یخنۍ او درنې واورې تابع نه درلود. لیوان لمنو ته راښکته شول، عجبه وه، دوه ځله مې په خپلو سترګو ولیدل، خو نه یې خوړم. په تشو هډوکو به یې نو څه کول؟ نه پوهېږم، یا به یې خوا راته بدېده. او بالاخره په هوت میاشت کې مې د اوږې ټپ ښه شو، خو د زړه زخم د جوړېدو نه و. یو سهار مې ټوپک راواخیست او له جونګړې ووتم. شپه مې یو کلي ته ورسوله، بل ماښام د نورستان په مرکز کې وم. سهار مې په هوټل کې ټوپک خلاص کړ، د وړو په پلاستیکي بوجۍ کې مې وتاړه. د ترور کور مې یوازې له موټره ولید. د زرو خبره مې په ذهن کې راوګرځېده، چې ویل یې ترور او د ترور ناوې دې په حویلۍ کې جامې مینځلې او ما کوټه جارو کوله، د ترور زوی دې راغی او غېږې رانه وګرځوله. پورې مې وهه، ورته مې وویل چې له کوټې ووځه، که نه نو چیغې وهم. ګړندي ګامونه یې واخیستل، خو په ورکې یې نوک ونیو. رایاده یې کړه چې ځان دومره پاک پاک مه ښیه، که مرداره نه وای نو له کامران سره به نه راتښتېدې.
داسې ځای نشته چې هلته انسانان نه وي. اوږه مې وخوځېده، د څنګ بوډا له تیرو یادونو را وګرځولم او ویې ویل: بچه، کومې جنازې ته ځې؟ په حیرانۍ مې ورته وکتل. بوډا وویل: له ډېره وخته مې در پام دی، له سترګو دې اوښکې څاڅي. ماښام جلال آباد ته ورسېدم او بله غرمه په غزنی کې وم. ټوله لاره چا تلاشي نه کړم. زړه مې ډاډه و، دومره پوهېدم چې په ښکاري ټوپک کار نه لري. د ولسوالۍ د موټرو په اډه کې مې مول ووهه. ساعت وروسته په بازار کې وم. له لرې مې د پلار د نجارۍ دوکان ته وکتل، بند و. د څنګ قصاب ته ورغلم. قصاب یو لوی ورون ته چاړه نیولې وه. پرته له دې چې راته وګوري ویې ویل: بیا راغلې؟ درته ومې ویل چې په پیسو پسې مازدیګر راشه، تر اوسه مې لا پوره سودا نه ده کړې. غلی وم. قصاب راته وکتل، ویې خندل: آه وبخه، د بل چا ګمان مې درباندې وکړ. سهار مې یو سخوندر په پور ترې اخیستی، ورته ومې ویل چې مازدیګر دې په پیسو پسې. یو دم غلی شو. زما سترګو ته یې په ځیر ځیر وکتل. ومې خلاص کړ. قصاب یو ګام شاته لاړ، چاړه ترې ولوېده، لاس یې پر دخل ولګاوه. ومې ویل: زه یم کامران. د قصاب سترګې رډې راختلې وې، کلمې یې ویلې. تر مټ مې ونیو. یوه شیبه یې په ځیر ځیر راته وکتل، وروسته یې یو دم غېږه راکړه. قصاب تر ډېرو ژړل، غاړه مې لنده شوه، اوښکې یې تودې رالګېدې. بیا یو دم شاته شو، پر مخ یې کلکه څپېړه راکړه، کېناست، خپل سر یې په غبرګو لاسونو کې ونیو. ومې ویل: پلار مې ولې دکان ته نه دی راغلی؟ غلی و. مخامخ ورته کېناستم، پر اوږه مې لاس ورته کېښود او ومې ویل: رښتیا ووایه، پلار مې ښه دی. نېغې راته وکتل، سترګې یې سرې وې. یو دم ولاړ شو او د دکان دواړه پلې سره وربستې، دیوال ته ودرېد. ومې ویل: پلار مې. چغه یې کړه: پلار دې زره ترک شو، ستا له لاسه. پر سترګو مې تیاره راغله. قصاب غبرګ لاسونه را وغځول، لوېدو ته یې پرېنښودم. دواړه تر ډېره غلي وو. وروسته قصاب راته وویل چې د حاجي نواب مشر زوی خلکو ته ویلي وو چې د کامران حضرو کیسه نوره ختمه شوه، اوس به یې مړي د نورستان ځنګلونو او لیوانو خوړلي وي. بس دا خبره دې تر پلاره ورسېده. نیم ساعت وروسته یې د رشویو تختو پر سر مړی پروت و. مازدیګر څلور بجې له قصاب سره د هغه کور ته لاړم. کوري بازار ته نږدې و. د میلمنو په کوټه کې مې مول خلاص کړ. ماسخوتن د قصاب له خبرو پوه شوم چې د زرو مشر تره ته په کور کې ناسته چندان خوند نه ورکوي. هر سهار په خپله شخصي سره کورولا کې د ولسوالۍ بازار ته ځي، په یوه او بل دکان کې ناست وي، غرمه سودا واخلي او ډوډۍ کور ته رسوي. له قصابه مې د پلار د قبر نښه وپوښتله. لنډه یې را یاده کړه چې ستا کشر ورور ته نږدې پروت دی. د قصاب له کوره د سهار په خړه کې ووتم. یخني وه، هواره ځمکه توره ښکارېدله، خو د ناور وچ او سپېره غرونه تر لمنې پورې سپین ول. له نیم ساعت مزل وروسته خامې لارې ته نږدې په لغړو ونو کې کېناستم. هوا توده شوه. یو تونس موټر زانګې وانګې تېر شو. بیا تراکتور راغی. په ټیله کې غټه برګه غوا ولاړه وه. په لکۍ پورې د نظر وچ لپاره سرې ټوټې راځړېدې. وروسته دوه کسان راښکاره شول. په ملا کړوپ بوډا د یوه واړه ماشوم لاس نیولی و. ماشوم زورونه وهل، خو بوډا په ځان پسې کشاوه. را نږدې شول. څلور هډوکی ډنګر ماشوم په یوه زاړه کمیس کې و. مخ او لاسونه یې تک تور ښکارېدل او بې واره یې شړل. په ژړا کې به یو وار ودرېد، پښې به یې پر ځمکه ووهلې او چغه به یې کړه: بابا نه ځم، حاجي ماما دا کامې په سړه کوټه کې یوازې ویده وي، د شپې مې سر ته سپین پیریان ولاړ وي. بوډا به تر لاس کش کړ او په غوسه به یې وویل: واده کرزی زویه، په پردۍ مزدورۍ کې پاچاهي غواړې؟ مور او خویندې به دې څه خوري؟ له حاجي محمد سره مې په دوه خرواره غنمو مزدور کړی، که بیا راوتښتې دې زه به درسره ګورم. دواړه مې تر مخ تېر شول.
د ماشوم ژړا تر ډیره اورېدل کېده. سر مې یو دم ټیټ کړ. د پولیسو یو رینجر په تیزۍ سره تېره شول. شاته د ناستو دوو عسکرو مازې سترګې معلومېدې. ځانونه یې په خړو کمپلو کې پیچلي وو. یو نارینه ډډ غږ راغی. ور ومې کتل، په سړي پسې یوه ښځه روانه وه. ښځې په ورنه کې یو تړلی ماشوم په غېږ کې نیولی و. یو ځای کېناسته. سړی ورته ونه درید. ښځې په خواره خوله وویل، خیر دی، نه شم تلای، یو موټر راوغواړه، د لنګونه مې درې څلور ورځې نه دي وتلي. سړی وپړید. د سپي لورې که شپږ وارې غوا هم لنګه شوې وای، یو سخندر خو به یې پیدا کړی و. دا شپږ سره لوڼې وزېږولې. یو ناڅاپه مې د موټر مخې ته ځان ور واچاوه. ټوپک مې مخامخ ورته ونیو. ښځو او ماشومانو چیغې کړې. تنکی ځوان له موټره راووت. سترګې یې رډې راختلې وې او په زحمت یې وویل، طالبه وروره، دوکاندار یم، زنانه دې ډاکټر ته یې بیایم. منډه مې واخیسته، تر نږدې پخڅې واوښتم. لیرې د غونډۍ په لمنه کې پر یوه هواره ډبره کېناستم. لارې ته مې وکتل. تر نهو بجو څو موټرونه تیر شول، خو بیا مې سره کورولا ونه لیده. یوولس بجې د خپل کلي په هدیره کې وم. د پلار د قبر پر سر پرته سپینه ریتاړه لا هم تازه ښکارېدله. سخته وه. پلار، مور او کوچنی ورور ټول په یوه کتار کې پراته ول. د پلار او مور د قبرونو تر منځ اوږد وغځېدم. لمر تود و. تر دوو بجو خوب یووړم. پاتې ورځ مې هم په هدیره کې تېره کړه. ماښام تیاره کلي ته لاړم. کور ته لوی کلک ورلوېدلی و. تر دیوال واوښتم. د کوټې دروازه خلاصه وه. لاسي بتۍ مې بله کړه. پر فرش او توشکو خاورې پرتې وې. د پلار بړستن مې پر سر راکش کړه. د پلار د وجود بوی ترېده، خوب و. د ملا تر اذان مخکې مې کلی پرېښود. لاړه وه. لمر ختو نه مخکې په ګڼو لغړو ونو کې کېناستم. وار له واره مې سره کورولا را نږدې شوه. ژړ پاج او ډبل بریتونه مې وپېژندل. له ونو را ووتم او ټوپک مې مخامخ ورته ونیو. موټر ودرېد. سړی راښکته شو او وېرېدلی راته ودرېد. د ټوپک نلۍ مې د سړي مخ ته سیخه کړه. ګوتې مې ونه لړزېدې. پر مخ به مې څنګه وېشت. سترګې یې زروته شوې وې. ټوپک مې یو لویش چټ کړ. سړی په خواره خوله وویل، څه ګناه، څه خطا، ته څوک؟ ډز شو. د باروتو سوځېدلی بوی راباندې راغی. سړی پر اړخ ولوېد. د کارتوس غټه چره یې تر زړه ختلې وه. کېناستم، ومې ژړل، ښه ډېر مې وژړل. روان شو. لا هم هېڅوک نه و. په بازار کې مې یوه تړلې کانتینر ته ولي ولګول. شاوخوا مې وکتل. د نږدې کلیو د کورونو له دودکشونو تورې لوخړې پورته کېدې. د تودې ډوډۍ بوی راته. فکر په مخه کړم، سلګونه کیلومتره لرې د نورستان په ځنګلونو کې ټوله دنیا رانه پاتې وه. زروبه مې څنګه یوازې پرېښوده. بېرته مې د نورستان خوا په مخه ورکړه. د نورستان په ځنګلونو کې نرم باران ولیده. بعد د جونګړې له خلاصې دروازې ټکا ایسته. لاندې په دره کې د سند د اوبو شڼهاری خود. سړی د زرو پر قبر خپله زنه یخې وه. سترګې یې پټې وې. د پراته مړه توتي د ټټر په مړو او لندو بڼکو کې ګوتې وهلې. د سړي خوله او خولې ته نږدې د قبر پر سر واړه ګلان په وینو سره ول. شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان وروستۍ برخه هم همدومره وه او په همدې ځای رانغاړو. تر بیا بلې شپې چې یو وار بیا زه سلمي ورور له یوه بل نوي داستان سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم،
تاسو په لویو مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. دشبه داستان.